السلام علیکم ملګرو نن ویډیو کې به تاسو له طریقه خیم چې کله تاسو خپل پیج مونټایز کوئ نو هغه د لپاره پے اوټ اکاونټ څنګه جوړوي د پے اوټ اکاونټ جوړولو مکمل طریقه په دې ویډیو کې تاسو له خیم جی نو ویډیو خپل هم مکمل وګورئ او مخکې ملګرو سره ضرور شریک تاسو له سکرین باندې ښکاري دا یو پیج دی چې د دې مونټایزیشن کرایټیریا چې کومه دا لډي پوره شوی ده چې کوم انستریم ایډز دي دا غي سیټ اپ آپشن په هم راغله او ریویو کې تاسو له سکرین باندې ښکاري چې دا وګوره ښکته ول ریویو لیکل ان ریویو مونټایزیشن تمون لیګل دی الریډي خو پے اوټ اکاونټ چې کوم دی هغه کمپلیټ لا جوړ نه دی نو پے اوټ اکاونټ جوړول ډیر زیات ضروری دی چې پیج د تاسو مونټایز مشینو دا غي ارننګ په پے اوټ اکاونټ ترازیو پے اوټ نو بیا بینک اکاونټ لزی نو پے اوټ اکاونټ چې کوم دی هغه نه بغیر تاسو د فیسبوک د پیج نه ارننګ نشي کوله نو دا سیټ اپ پے اوټ اکاونټ چې کوم دی په دې باندې ځکه کلیک کوم جی د کې ډیر سمپل طریقه راځي یو خو به کوشش دا کوي چې پاکستان کنټری باندې ور کوي ځکه پاکستان کې دا غشته نه مطلب فیسبوک مونټایزیشن نشته چې کله پاکستان کې فیسبوک مونټایزیشن راشي نو بیا تاسو پاکستان کنټری ور کول شي دا وګورئ مخکته کنټری کې یو اے ای ور کړی یونایټډ عرب اماراتس ور کړی دی جی پر نوم بولی کوي نوز رحمان خان په نیم باندې زدا پے اوټ اکاونټ جوړوم خپل فرست نیم او لاست نیم ډیټ اف برث بیا کنټری کې به پاکستان نه ور کوي چې تاسو په بهر ملک رور وی یا هر څوک کې دا په نوم باندې تاسو مطلب پے اوټ جوړول شي نو دینه پس په بیا راشي مخکې چې کوم تاسو نیکسټ باندې کلیک کوئ چې په نیکسټ باندې کلیک کوم مخکې به دا بل پیج لوړی جی دارجی بل پیج لوړ د کنټری ماغه یو اے ای دا بزنس ټایپ غواړي دی کې به تاسو انډیویډوال سلیکټ کوئ جی دا ګوره انډیویډوال سول پراپرټیر نو پارټنرشپ دا ټون بس دی کې انډیویډوال نه صحیح شو جی نیکسټ پر کلیک کړئ नेक्स्ट पेज ला वोडी जूस नेक्स्ट पेज के से दी नेक्स्ट पेज के उमागा लीगल नेम इफ एप्लीकेबल नो क वर्क वही सही शो वर्क यो क नो वर्क वही नेम नो इस जरूरत नشته एड्रेस چې کم دی دا به تاسو ضرور ورکوي د تاسو چې کم سمپل ز एड्रेस ته بس الکوز دبي به ورکو صحیح شو جی ډاون سټي هم دبي دا کنټری ریجن دبي پوسټ کوډ د دې چې کم دی 50 ګاندي فون نمبر امپورټنٹ دی کنه خو زه بیا هم ورکم ایمیل ایڈریس په خپل ورکای کده تاسو وی صحیح دا کنه وینو ایمیل ایڈریس خودار چاوي ټیکس نمبر چې کم دی ټیکس نمبر ټیکس آیډنټیفیکیشن نمبر ټي آی ان دا تاسو چې کم ایمریټس آی ډی د هغه نمبر به ورکای ایمریټس آی ډی نمبر کنم وی نو هغه نه بغیر هم چلی خدا ټیکس نمبر ضرور غواړي صحیح شو ټیکس نمبر کده تاسو ایمریټس آی ډی وی نو صحیح ده کم آی ډی کارت چې ول وی رشي د پاکستان چې تاسو کم آی ډی کارت دا غرنګ د ایمریټس آی ډی یو نمبر اب پکې ول ورکوي صحیح شو هغه نه پس ویټ رجسټریشن نمبر دا آپشنل دا کمپنیانو والا سره کمپنیانه چې رچاوي هغه سره دا نمبر چې رچا کمپنی نوی نو سره دا نمبر نوی د دې کې ټیکس نمبر تاسو لکه ځاسي یو فارمل یو نمبر ورکوم ځکه دا پے اوټ اکاونټ چې کوم دی دا وزد نه یوز کوم دا صرف تاسو د پیدو د پاره زه دا پے اوټ اکاونټ جوړوم اته سي چې کوم دی ما ورکو په نیکسټ باندې با کلیک کوم अब देखो नेक्स्ट पेज पे यहाँ पे आया हुआ है कि मैनुअली लिंक बैंक अकाउंट या पेपाल अकाउंट तासो दे सर बैंक अकाउंट होम लिंक को ले शई पेपाल वर सर होम लिंक को ले शई सही शो यूज का बैंक अकाउंट लिंक का वइनो पदे बरनी बाने बा क्लिक कइयो का पेपाल लिंक का वइनो पा पेपाल बाने बा क्लिक कइ जी उस बैंक अकाउंट ची कम दे सिंपल तरीका रा बस बैंक अकाउंट नंबर बोर कई नंबर ची वर कई अगा बा IBAN नंबर वर कई कंप्लीट नंबर बोर कई दा गोरा अकाउंट ची रचा पनुम दे दागा नुम बोर कई और दागा द अकाउंट नंबर बोर कई दस्ता सो पे आउट जोड़ शो द आखिरने स्टेप थे गोरे जी बस दिना पस बल से निश्ता और दस्ता सो पे आउट तैयार शो दा पे आउट ऑलरेडी जोड़ शो उस से रस्ता सो द पेज कम अर्निंग राजी नो अब दी पेज सरा मतलब कनेक्ट की गई सॉरी दी पे आउट सरा बा आगा अर्निंग राजी और दा पे आउट ची कम दे दा बजान सरा साथै जरूर देखे वो हम स्टासो आईडी एडमिन विधि के नोर एडमिनान हम अष्टे शे सिंग चे पेज के एडमिन अष्टे शे दा से पे आउट के हम एडमिन लगी नो पेज के एडमिन खलक सिक्योरिटी द पारा साथी दो दरे आइडिया ने पक एडमिन की कना दा रंग पे आउट के बहुम तासो दो दरे आइडिया ने एडमिन का द सिक्योरिटी द पारा मतलब ची खराबी गिना यो आईडी दे बंद शि नो बया पे आउट ल रस्ता एक्सेस न की के सबा पके चरे बैंक अकाउंट चेंज के नो बया पके चेंज को लेने शि
نو دا سمپل طریقه راځي. نو د ویډیو کتلو زیاته مننه. والسلام.